افغانستان یو له هغو هیوادونو دی چې طبیعي میوې لري. د هغې جملې هم ګورګورې دي چې په درنور ولسوالۍ کې په پراخه پیمانه پیدا کیږي او اوس یې د ټولولو وخت دی. ځایي خلک یې په ټولولو بوخت دي. دغه ډله ځوانان وایي له کوره د ګورګورو ټولولو پسې راوتلي او د غرونو په لمن کې د دې میوې په ټولولو بوخت دي. دوی وایي په راټولو شوو ګورګورو میلې کوي، دوستانو کره د ډالۍ په ډول لیږي او ځینې نورې بیا ښارونو ته د خرڅلاو لپاره وړي. دوی وایي په غرونو کې میوې او ځنګلونه د قومي تړلو مخې ساتي او چاته اجازه نه ورکوي چې په غرونو کې شنه بوټي ووهي. دوی هممهاله له حکومته په غرونو کې د بوټو او ځنګلونو د ساتلو او ترویجولو غوښتنه کوي. بعضې وختو کې موږ داسې کیږي چې ګورګورې ورسېدل د غرونو، هغه بوټي چې هلته ولاړې دي هلته ځو، سر د ماشومانو یا سر د هلکانو سره ځو، هلته سنډو او بیا یې خورو او بیا کورو ته ځو. دا یو علیحده خوند دی چې موږ د ګورګورو نه او د مومانو نه اخلو، او د ګورګورو نه د مومانو نتیجه ښه ده، خوږوالی هم ډېر دی او یو طبیعي ګټه هم ډېره. د ګورګورو تر څنګ چارمغز او همدارس توتان او ځینې نورې داسې میوې چې زیاتره وخت خلکو له د دوی له میلو نه ځانګړی خوند اخیستی دی او دلته بار بار راغلي دي، نو ځکه دا هغه د درینور مشهورې میوې دي چې دوی په ختیځ زون کې ځانګړی نوم لري. د درینور ولسوال ډاکټر هجرت ګردیوال وایي د حکومت له لورې په دې وروستیو کې دې ولسوالۍ ته پاملرنه زیاته شوې او په خبرۍ په غرونو کې د ځنګلونو او غرنیزو میوو ساتلو سربیرۍ په کروندو کې بیلابیل باغونه ورته جوړ کړي او په خبرۍ چې ځایي خلک یې اوس د کمو ځمکو څخه ډیره ګټه پورته کوي. موږ تقریبا 50% ځنګلات په درینور کې انشاءالله تعالی فعال دي، بیخي میوې ته آماده دي. ګورګورې دا که داسې وي، او دا ځنګلات هم په غره کې شته دي. د درینور ولسونو خپله یو تړه کړې ده چې د ځنګل سره د ځنګل ساتنه په هغه خلکو دلته قومونه دي، هره قریه ده، په هغوی باندې حق دی او هغسې سیستم یې جوړ کړی دی چې د ځنګل ساتنه وکړي. درینور د ننګرهار یو له امن ولسوالیو څخه ده چې شنې درې او په زړه پورې منظرې لري او د ځایي خلکو په وینا په دې وروستیو کې د سیلانیانو مخ ځان ته اړولی دی.